دی لکه باټینګنه خبره خو نی غالي شامور سره کارنامه کړی دا وای کنه لټه نه څه چل شوی دی بیا مړه تلاک مال ته خبر نی هغه شیر علی خان په څه څه کړی دی څه کړی دی ته راځه مړه چې وی ګورو چې خوندي وای او علی شاه هغه کوس او کونه د دې کوس کې دونه اور ده د دې سونیا شاه په کوس کې دونه اور ده دې باندې پوره اسپتال ختلی و لکه لاټی نه د شیر علی خان ویډیو خو هم کته او د علی شاه مور څه خوندور جواب ورپسې رانلې مړه به ټینګڼه ته څه خبرې د علی شاه مور غټه کارنامه کړې ته راځه چې دا ویډیو ګورو چې مینه والې هم خوندې والې موږ تېل خوند والې ته راځه مور په کوس کې دا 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 مړه بله پرې خوله لاس کې دی پرې خوله ورته لاس کې ده الک لاټه نه هغه علی شاه مور ته چې د بار نه تلی او مسافر ټیل کوم کړو ته هغه باره کې سوي الک باټینګ نو سمې ورته ویل تا نه اکمال ټول ورځ مسافر د علی شاه ویډیو غانې کتلې خو دی به ورته سوي ورته بندا به چې ستاسو په سوم رہی دا نه بغري شوی او نو الک لاټه نه دې منواله ته هم څه پیغام ورکا کنه یله که باټینګونه دی مینوال ته بس دا وایم کنه چې زمونږ را روانه ویډیو تاسو خامخا وګورئ او دا ویډیو کته دا پارا دی ته زما دا خاص ته چې دا چینل سبسکرایب کړئ ځکه چې زمونږ را روانه ویډیو تاسو ته نوټیفیکیشن په ذریعه ډیر زر ضرور رسیږي او که چې زمونږ دا ویډیو خو خوښ شي باټینګړه نو دې ته زما دا خاص ته چې دا ویډیو لایک کړئ او نور ملګرو سره هم ضرور شیر کړئ